ګوله دا ستا تصویر مې لا د مینې غم زیاتوي ګوله دا ستا تصویر مې لا د مینې غم زیاتوي هره لمحه مې رو په رو سترګو کې نم زیاتوي مهرباني ګوله دا ستا تصویر مې لا د مینې غم زیاتوي هره لمحه مې رو په رو سترګو کې نم زیاتوي او زه په طلب د خېټې فکر ته ادم وړی یم زه په طلب د خېټې فکر ته ادم وړی یم د غره نه پولې ته وایي خو بس غنم زیاتوي مهرباني زه په طلب د خېټې فکر ته ادم وړی یم د غره نه پولې ته وایي خو بس غنم زیاتوي غزل یو څو شعرونه شریکوم چې تا هرې خبرې له هیله پیدا کوله چې تا هرې خبرې له هیله پیدا کوله نو زړه به زما خامخا ګیله پیدا کوله چې تا هرې خبرې له هیله پیدا کوله نو زړه به زما خامخا ګیله پیدا کوله چې چا به هم په یو صورت کې نه پیدا کوله چې چا به هم په یو صورت کې نه پیدا کوله نو ما به ژوند له هغه آینه پیدا چې چا به هم په یو صورت کې نه پیدا کوله نو ما به ژوند له هغه آینه پیدا کوله او زما د بېوسۍ مخې ته بل رکاوټ نه و زما د بېوسۍ مخې ته بل رکاوټ نه و وخت په راته بس څه مسله پیدا کوله مهرباني چې څومره به مې ستا د رسایۍ لاره وهله چې څومره به مې ستا د رسایۍ لاره وهله تقدیر به راته دومره فاصله پیدا کوله چې څومره به مې ستا د رسایۍ لاره وهله تقدیر به راته دومره فاصله پیدا کوله او استاد صاحب شعر دی چې بچیا دا زمونږ وچه روټۍ ځکه خوږه وه بچیا دا زمونږ وچه روټۍ ځکه خوږه وه چې ما به په محنت او په خوله پیدا کوله مهرباني جي بچیا دا زمونږ وچه روټۍ ځکه خوږه وه چې ما به په محنت او په خوله پیدا کوله او دا نن چې د حالاتو په خوړګۍ باندې لاو شو دا نن چې د حالاتو په خوړګۍ باندې لاو شو دې کس په اباسین ته حوصله پیدا دا نن چې د حالاتو په خوړګۍ باندې لاو شو دې کس په اباسین ته حوصله پیدا کوله او مهرباني جي دا نن چې د حالاتو په خوړګۍ باندې لاو شو دې کس په اباسین ته حوصله پیدا کوله او شعر دی چې محور به انصاف مینه او ژوند لاره یوه وه چې محور به انصاف مینه او ژوند لاره یوه وه سفر له به مې داسې قافله پیدا کړه مهرباني او مقطع پکې وځي چې بېوسه ارماني ومه چې څه به مې ارمان و بېوسه ارماني ومه خو چې څه به مې ارمان و نو خدای به ورله بس څه وسیله پیدا کړه مهرباني